مسالو ته وګوره زه بچي پردو مسالو ته نه ګورم یا ترورې کوم ځای کې روزه که نه په قهر اخته مشي ترورې دا کوم ځای ده دا کوم ځای کې چې ته را پیدا شو سوال جواب درته کومه دا کوم ځای کې د خدای دې بخت روزه یا الله زما دې تا ته په توبو دا کوم ځای ته ننوتې روزه د خدای دې بخت کلمې دی خدای توی کی خدا نولې ما گیر کو حرام دی خو لالو مې پرور به اخرم خو دته د عمل او چې ولا سرکو خبر خو نه اچ شي نه کای د چی شي نه ته خدای نیک بخت ویم خبره مې ته دا کوله کنه ما ویم قر نه غستا غرور واو پیګنه کنه واو نو هغه نه خو بي بي سي څنګه چې ټول کلی کې دا خبرونه دي تای څه خبر راوړ مې دا خبر راوړم د جمعات ته یو پی ایس پټ کړی دی او شیشې پټې کړې دي ټول کلی واپس وروته د پس کور ته روان دي دا خپل دی خو مال کوسکلی دي تازه دا پتا کړی په خپل ټینالیز ما رور د کارونه نه کوي وی په خپل ټینالي الحمدلله زغه غیرتی پودری ما چې درا چانه شي نه کوم ز خپل نشه پیدا کوم اوس کمه تا درو په شان غل خونی ما اخو ټیک د دسه هر یو پودری وي خپل نشه پیدا کوي خو په پردو پیټو هغه چې تمه زما رور د څه نه ده ما ته معلوم ده زما رور ویم سترګې په ما مرو باسه ما ته خبرو کو غون کلی واپس رودرو موبایل دوه ولاړې وي خو لاره پوټه پکړل دی کور ته پس راځي سترګې به تلو باسیا دا ډیر وخت چې غیب دی نو څه چلشتا څه نه خالی نه ده الله اوس په سوچو پویا شوما چې خځې د پړک جوړه غواړي او د پړک سینډل او ټیکی غواړي نو هغه غریب په خود دا کارونه کوي داسې کار دی زما رور به غلي زه منمه زما ابۍ چې ژوندی و ډېرې ګیلې وله راوړې وې هغه وخت نه زه پیژنم خو اوس ورته د ښځې لاس دی بالکل به پکې لاسي او دا د هغې په چلا شوي او زما رور یې بیا په غلاګانو راواړو که خدای پاکي په زیړو تلو د دې کور او بچه زما رور ته خدای خلاص امین خو اوس په ورسره کیس همدا راته ووایه جواب به ته وکوه ته یې ټول کلي نه پسې روتلي دا متل به دې اورېدلی چې رور د رور په قبر کې څملي خو داسې نه دي ویلي چې د رور په قبر کې به خور څملي زما څه کار دی هغلته کور دی او ورپسې ورشه او لاس نیولی راوباسه کو تاڼۍ له ورکې او کو مشرانو له وی دا دې رامې وس زما څه کار دی دې یا تاڼۍ له ورکوم او یا مشرانو له ورکوم کلي واپسې را روان دي خو ما وی یار مې دی راشه په وخت ورته سوال جواب وکړه نو بیا یو کار وکړه ځان له به دې چیټې له یې سوالې دواړه به پټ شي خدای دې هغه ورځ رانه ما تا ته یو پیر وي چې زه په هغې پوډریانو کې نیم زما د پلار پټې شته یو څو پیدار ته وم او ځان له پې نشه راوړم نو کم غل وایي چې زه غلم یو هم نه وایي نو ته به څنګه ووایې چې زه غلم خو داسې کار وکړه چې کوچ کندي ته به ځان ورسوو د پشمګل د دروازې خوا کې دروازه ده ورته به یې وډبې وې راووځه خو که هغه ښځه دې ورسره بوتله زما ډه به دې یخ شي او دوا به زه بالکل واپس ورم دا جواب به ته ور رسوم زر لاړ شه خدای دې په زیړو تلو زما ورندار او دا نولې غر کې چې زه ګورم کوټنۍ خالي نه پکې چرګی او نه پکې هګۍ دا به څه کېږي اخر خدای دې کور او ساران ورکړه دومره سپکه خورې ده د قراقور تپوس مې ته کوم نو سپکې کړم خو وردم اوس وله دې ښځې ته ګیله کړم خدای دې بیخ او بنیاد وباسه وداسته میا سکنه مخکې سکنه کم ګوره چې زه پتا ده کور سیګل مرم خاله ټولې مرده کلاګانې کړې ور وته وامه پرېږدم یې خو نه روزه کنه بر را غورځې زه یم اسلامي یم
یار وره ولې یار وروي ولې خور راځي خوښه کړه ته باندې ولې شرمېږي ته خو د ما دین په دنیا خورې الله دې په قهر اخته که زمیندار پټو کې لګیا ری هغې مینې څنګه چې تا راته خورمیله خو بارې خلک دي پرېږده دا خبرې ما تا ته مې یو خبره کوله وایه څه دی دا خاوند نه خو دې خبر شوی نه ولې څه چل پېښ شوی وی څه چل پېښ شوی دی د خدای مسلمان ویم ټول کلي د کوڅې له راته خو زه له مخکې رالم ولې څه چل یې کړی دی وی څه چل یې کړی ویم د جومات د شیشې او یو پی ایس پټ کړی دی الله دې نه کړي زما خاوند تا ته داسې سړی ښکاري غلاګانې خو په خپله کې چې نشه راباندې زور شي نو جومات نه غلا کې دا د تا له رالمه باید ته به خاوند ته نصیحت وکړي خدای دې بیخ او بنیاد وباسه پولیس هم دپسې راتلل خو ما وی یار مې دی نو راشه په خپله ورته جواب وکړه چې دا غلاګانې دې نه کړي نورې نو ښه به او دا راته ووایه که دا خوار وختینې نیلې دي ویم دا کور راته چوخو دا کور راته چوخو دا د قراقور خوره وی الله را دې دا چې مخ خورې که الله دا چوچنې سترګې خورې که زه به ورځم نه زه به له دا پېښم خفه کېږه ما خور دومره منافقه خور وله خدای پاک ورکړې ده که نه دوی چې کوڅې له ورغلو نو بېعزت یې کړم وي دقه کوره دی کور له وله ورشه بیم یوازې خورې منافقه نه ده د هغه چې چا سره خبرې اترې لکه تا سره تم منافق یې خدای نیکبخت یې زه خو د لرالم ما وې داسې کار وکړه وایم دې کوڅې له به دې پولیس هم راشي حکومت به هم راشي او د عوام به هم راشي په خدای باور وکړه هغه لانجه به راسره وکړي که نه او دې خاوند لا څه لرې سي وایم دې خاوند ته دوی چې غلاګانې نورې مه هغه زه پیښه زما خاوند پیښه وایم چې آینده پورې کوڅې له را نه شي ښه ښځه صحیح ده زما کور کې سړي نه ته کوڅې له را منډه یې ولې څه چل دی ښځه صحیح ده دا خو زما دوست کور دی ځکه وله راله مې پتا چواړه زه څه کومه د سپېمو ترې کتلې دي ولې سپېمو کې مې څه چل الحمدلله د شهزاده په شان پوزه مې دا د دومره ټوپک په شان سپېمې ویندلې دي شهزاده په شان پوزه ویندلې خولې ته یې ګوره دی خبر پیم پیوم دی چې آینده دلته را نه شي ښه نه به راځم خدای دې تباه برباد کړي زما په قراقور څه زه لاړم ده نه الله دې سر خورې که خو چې ګورم د هغه پر هغه کې ماله به څوک را روان دي دې به خدای راولي کور ته وایم دا هلک خو ما ته نشي ښکارېدو خو کیدای شي په خبره کې وزني او دا خبرې ریشي الله به دې کور ته اوس را نازل کړي زه به ورسره خبرې وکړم یا الله ته پکې خیر واچې السلام علیکم وی رالی هاو وایم دا راته ووایه که نه چې دونه خلک خو د کونسلر او د ناظم کوڅې له نه ځي څونه چې ستا کوڅې له را روان دي نو د خدای مسلمان دا د مور پلار دوا نه کنه صرف دوا کوه را روان الیکشن ته ودرېږم چې پاس کېږم خو نه وایم الیکشن ته خو ودرېږي څوک چې الیکشن ته ودرېږي د عوامو د خدمت دپاره ودرېږي تا خو هغه شته خلک د پکو د شیشو نه خلاص کړل څه مطلب څه مطلب وایم تا چې د جومات نه شیشو د یو پی ایس پټ کړی دی که نه دا تا ښه کار کړی دی وی الله دې سر خاورې کولې چوپه خدای دې تباه برباد کا زه به د الله د کور غلاګانې کومه نو خو ستا هغه خوږ یار راغلی وراتې وینو چپ کنه په خولو لاس کېده کلې راباندې مه خبره وه د ښځو د خولې نه چې ډنډوره شي خبره هغه بیا ګوره جومات ته وجره نه ګورو ګوره بیا پکې پرته وي خبره د چې ځان درومي صحابیانو سپکو سره ولې بار کښېنې د خدای مسلمان کسر دوخدار ته چې ووي ویچا راته وي تا خو د ځان په شان یاران کتلي راغوي سربار ناستې اسلمي راته وي اسلامي راته ووي یار اسلامي که نه خدای دې ماله یو بیره ګوتو له راکړه که نه کوڅې له راغلو کوڅې له راغلو دلته را سره ډېر باس وکړو پولیس ورپسې را روان دي خلک ورپسې راځي یا نو د خدای مسلمان یې تا ته خپل خاوند پته نه لګي ته زما د سترګو وګوره د دروغ یم پورې شوی وایم سترګې خدای داسې ښکاري ته چې زیړ شینولي دې لګولي دي وایم ګوره که دا کار رښا شوي که نه ټیک ده نه مور که راځم د خدای مسلمان لږ صبر وکړه زه واپس راځم که نه د اسلامي سره زه خپلې خبرې کوم ښه وایم اسلامي به ماله کوڅې له راولي چې زما مخکې وي چې دا دروغ دي وبیا وینې درته بیا اوس ښیم او داسې نه چې ته باړ ووتې اوس په دغه التباب په پوله کښېنه واپس په کور ته راشي وایې چې دروغ یې بیلي دي واچوه لاسه لاس ما اچوه بې غیرته ما ته دو چاته دا دې مونږ دې ګوره ته هم دا لاس ته لرې کېږي اوس ته له وره قراقوره د غاښونو وباسم نه د نن نه پس لا ما سره ګوره ګپې شپې نه لګې یو خبره ته کوم ښه په ما باندې اوس کور او نغرې ځانې منوار کړو خدای نه باندې کور او نغرې نوار کړي دا زما کارخونې مه کوه غلاګانې که نه یا ستا خدای بیخ او بنیاد وباسه اسلامیه هلکه خولې دې سمه خوځه او قراقوره کې د غاښونه به درباندې مات کړم تو ځه نو بس یار مې ذکر ته سویم هم نه ته بس یو یاري بلې سیروک شه مړه ما سره ګوره بیا ګپونه لګې یاره زما ښځې ته څه ویلي ستا ښځې ته ما څه ویلي څه دې ورته ویلي خو صفا خبره مې ورته وکړه که نه څه دې ورته ویلي څه دې ورته ویلي نو غلاګانې ولې کړې جوماتونه ورله ما یې خورې دا خاوند د جوماتونو د غلاګانې کوي به یې سر له بېله څوک مړ کړي نه اسلامیه وایه ته په ایمان ووایه
چې ما له جومات نه غلا کړې تاسو لیدلې خدای شته کومه ما لیدلی زه پې قسم به وخورم خو ټول کلي ووي خوراکور د جومات د شیشې او یو پیسې پټې کړي زما خو یار زه خو راباندې خفه کېږم نو دقل ته خو ته بېوقوفه انسان یې وایم زمین ته مشران هغه متل دي وي یو سړي ته یو سړي وي چې غوږ د نسپي یوړو نو څه نو سپي پسې منډې وارې په خپل غوږ یې لاس نه کېښود چې ما پسې غوږ کښته خو نه خدای دې تابو برباد کړه د روغه د چا ویلي دي یار وروره زما خو یار زه خو د باندې خفه کېږم رالم مروندار ته مې ومې دا قراقور پیکه ما یې د جوماتونو یو پیسې او شیشې پټۍ هلته کې راپسې پوره کلي لګیا و ظالمه کور کې مې لږ شانتي عزت راغلی هغه عزت مې واپس تا ته مړه قراقوره په قلار کې نه تا له خدای پاک اړو عزت درکړی نه دی خو شکر وباسه چې دې ښځې قبول کړې ښځه به داسې کار دی چې زما استاد د گپ شپ ارڅه ختم څنګه ختم داسې په اسانه هم به ختمو د ما خو د بچپن یار یار نو ما باندې خو اوس کور واره و نو یاره کاري ته ولې غلاګانې کوې دا خلک دروغ وایي یاره که نه مې دې کړې که ظالمه ما څه غلاګانې ماګانې پرېښي صاحب د خپلې خور نه به کوم او ته به راسره یې او وروړم به کوم به تېنه ولې زما ورسره حق کېږي زه خو رایم چې دومره مرداره خور دله خدای پاک درکړې یو پوچي کوسي له ورکړه ورلم نو سپک کوټه ته یې کړم عمر څه ته وړه ملګريه د سره به یې د الله په تورو داسې نیمو بل بیا خو بې یارې صحیح ده خو دا خبرې سره بیا مه کوو زه نه به کوم او کوسي یم بیا مه راځه مه صحیح ده نه به زه نه جنګ بابره ده هزارو کې که مړه ما ته پته ولګي هغې زم ډېر سپک کړم خدای کو که نه د جګړې په خیال درپسې راغلي وم که نه خو چې راسره میله وشي دغه نه مې بیا اغار سوځي یار مې نه اوس مړه بیا دې بس دوکه کړم که نه بس مه کوه ځه بس ته خپل کار کوه زه خو کور ته روان یم ښځه زه سر ولګه یار وړم ای په دې ده په دې ستا دا لار ده دا دمه لار ده په دې ښځه مړه والله یوه ګنټه مو چې راغلی ما اوسه پورې خان بابا راونه وته دومره انتظار مو ورته وکړم څوک نه دي راغلي دا خبره به څوک نه څوک نه دي راغلي ورشه څوک راوله سر کوه خان بابا څوک راولم حجره خالي دی څوک هم نشته دی ویم څوک وګوره ورشه نو ستا د مقابلې څوک شته نه که نه ویم څوک وګوره ورشه ته خو ورشې که نه زه دا یې ورغلم ګورم سر کوه الا هغه قراقور استاذ روان دی ټول ورپسې خاندو ها دا قچل لکه د خدای مسلمانانو دا واده نه مخکې ما پسې چا هم نه دي خاندلې خو چې دا واده مې وکړو که نه دا اوس وګورئ دې ما پسې خاندي تاسو ته ما یو خبره کوله که نه زما دا خبره تاسو منئ د خدای مسلمانانو ما خبره دا کوله که نه زما خان بابا سره مقابله را روانه مقابله ورسره وکړم قراقور ما ستا دې سر ته ګوره مقابلې کولې د خدای مسلمانانو ویم زمین د مشرانو هغه متل چې د ماشومانو دوا چا سړي که نه هغه کامیاب ګرځي تاسو صرف دوا تو کې ځای لاس اوچت کې ځای یا الله په خان بابا باندې ورځم چې د خان بابا نه خو دا مقابله وګټم انشاءالله رنګ به راځم اوس ګوره ورته ښه یاره خو نوکرانو هغه برش هم ورک کړی دی زه بس اوس په مسواک وکړو کم دی هغه د خان بابا پیس کوي اوس دې خان بابا له اواز ورکه لږ کته پورته مه کوه ښه اواز ولې ورکه اشنا اواز ورکوه خان بابا رانې ورستو د ده نه مقابله وګټه ها ته اوس ما په ده باندې دی درله ما دا ما په سینه دا راوستو پاسه ودرېږه دا ته وګوره ده نه اوسه پورې یو مقابله هم نه بېللې ښه ځوان دی ځوانه ما 140 مقابلې ګټلې دي او ستا نوم عموم مشهور دی خو زما نوم دې نه دی اورېدلی د خدای مسلمانه 140 مقابلې دي کړې دي او ټولې مې ګټلې ده الحمدلله هغه ولې د چیلکونه ګټلي دا زمرو سره واسطه راله زمرو سره خو ته زمرې نو زم سره دې کارګیدل نیم زم زمرې یم ها چې ته زمری نو ته څه کولی شي زه هغه کار کوم چې هغه به چا وړو کړي ني راکړه دې خوره ټوپیس دی ګوره ورته اوس زه دا کوم ووینه را میدان ته شه زه خو د زناورو سره مقابلې نه کوم
زه د انسانانو سره مقابلې کوم نو زم د انسانانو سره مقابلې نه کوم مقابلې کوم خو د خوراک مقابلې کوم څه خوړې شي نو را میدان ته شه دا ګز او دا میدان زه د چارسدي د سره تا پسې راغلی یم خوراک پرېږده او راځه زور د زور یې راسه وګوره ګاډی راولېدلې راکاږمه د خدای مسلمانه دې ځای کې به راته لږ پاتې راشم نه زه د ګاړو مقابلې نه کوم ولې چې زمین د مشرانو هغه متل دی وي خپل زور به هغه ځای کې ښیې چې کوم ځای کې د زور ټیم راشي راځه د خدای مسلمان یریږم هېڅ هم نشي کولی نو زور پکې نشته په شا کېږم مقابله وکړه راځه مټ مټ راسه مقابله وکړه راځه زمین د مشرانو هغه متل دی وي سل په لارې پورې او دا یو پې د بنګلو را میدان ته شه را میدان ته شه راتم کښېنه کښېنه لاس ولګوه لاس ولګوه ولګوه دې پکه چې اوس ته پته ولګېږي ها زه چې 1 2 3 ویم تاسو مقابله شروع کوئ بس ټیک ده 1 2 3 مسلو ته وګوره مسلو ته وګوره زه بچي پردو مسلو ته نه ګورم چاپی ته والا چاپی ته والا چاپی ته والا د خدای مسلمانه د څه چابي خدای شته زه پیاده راغلی چاپی ته والا خان بابا خدای شته پیاده راغلی یم جي چاپی ته والا لګه د څه چابي زما خپه وښوېده تا خو ما سره د لاسو زور لګولی او د خپې خو نه و خان بابا زه هم د سړي سره ګوزاره وکړه زما په کتاب کې ګزاره نه چاپی ته والا د خدای مسلمانه پیاده راغلی یم پیاده پیاده راغلی تا ته چا وایي چې مقابلو له راځه مقابلو له رامنډې وهل خان بابا ته ځان د پښتون وې او زه پښتون یم پښتون ښه نو د خدای مسلمانه زه د چارسدي نه راغلی یم او زوړ پښتون یم زوړ ښه اصل کې زه دې مرګري دوکه کړم دې مرګري چې په تا باندې راواچولم خدای شته که نه خان بابا یو خبره ته کومه مجبوري مې ده وایه زر وایه شابه مجبوري مې دا ده خان بابا زما واده دی او ما سره پیسې نشته دی په واده مې 2 لک روپۍ خرچه راځي ښه نو ما تاسو ته ځکه غاړه کېښوده ما خو چېرته را شرط ما وګټل نو تاسو نه مې پیسې وګټل جاړمو ته د پښتنو حجرې ته راغلی د پښتنو چې یو ډوډۍ به هم دلته وکړي او 2 لکه روپۍ باندې که دله ورکړي او زه راځم ووړه ښه زما کار دی ښه خان بابا دا احسان به یې د مرګه پورې مېر نه کړمه خلک هسې وي خان بابا دا دی او خان بابا دا دی او خان بابا په شانتې پښتون سړي او رښتنه زه راځم زما کار دی او دا به تا باندې ډوډۍ م کې چې ډوډۍ م وکړه او 2 لکه روپۍ به هم درکړي الله دې خوشحاله کړه الله دې خوشحاله کړه لاړمه یه لکه د خدا د خدای مسلمانه ده نه دی ارجیم ته قرا قری نو د خدای مسلمان په مردان کې څه کې تاسو سره خو بیا پیسې نی قرا قری ساجو زه دومره تیزم کنه چې د زوشي د ګولې نمک کې ځان کوته رسوم د خدای مسلمانه ته بس تیزی زه سرکاري نوکر یم مرګریا او زمون چټي 4 بجې کیږي مړې چې 2 بجې کیږي کنه زه کور یم